پوځیانو د کونډې د زوی ته به خلکو اکایي څپې پخوا زمانه یو به وکړه نو هغه هم داسې زي و چې نه د چا خوب کې او نه د چا بدو کې لکه دا ځینې ښځې وایي زما زوی خو نه د چا خوب کې د خوار یا نه د چا بدو کې دی نو هغه نه څه جوړ شو. لیاقت میجر وایي تور سترګې د سپین مخ نه څه جوړېږي چې پایده ته چاته نه شي ورکولی د دې هسې وګت سیزه بیا څه جوړېږي خو خیر د خدای نو هغه یاره لکه کوشش کونه د سین نه پورې خور کورو نو هغې کره یو لور وه د دې یو ځیر نو دېړه کې سوچ وکړو چې راشه که دله لنډ ټیکې نو خور کره ټیکه نو د سین نه پورې د هغې کورو نو دا ورکره تللې ده چې تللې ده نو خبرې ورته کړې بس ستا خور خوښه ده وې بس دا خو ستا ده او بس که وایي چې اوسه دا ورته یاد اوسه نو بس نکاح یې تړلې دی سین اکړت نه دی خبر هغې خپله دغه وتړلې دا یاره په خوشحالو راله یو پلا بل پلې و خلک دی وزي راځي سین اکړت راغی څه چاله بیبي بس بس باندې دیوان مې کړې پلانا یې کړه ماسي دی وې چې سبا که خیر دي راشي چې لکه پردی ماته شي ډوډۍ نه دي راشي داسې سین اکړت تمامه شپه یاره خوب نه دی کړی چې سبا به زما کاکي دي سر کړه هغه دی ورته اړمه شوې ده چې چا ما اسکلی ده نو دی ښه سپا کړی دی په خپلې سپایې باندې به هم نه که نه لکه چې نو مور به یې زیات اورېدل هغې به ورته شوې داسې په ځین وې ښه بیبي نو دا په پښتنو کې متل دی تاسو به هم اورېدلی چې اختیار یې د مور وي نو دا شر لاونې سپوري لکه مطلب دا دی د مور تبا وکې او خوښه کار به په خپله خوښه کې خو سینا کړت به د مور هر څه اورېدل نو بس د سهار نه ورته اړمه شوې ده نو ښه صابون مابون او دغه لامبولې دی او ورته کپري ټیکري وي نو هغه ایسار شي لږ ناوخته شي نو غرمه قریب پیدا نو دې مطلب دا وټی دی ولور کې زه بشې په لاره نیغ زخه چې چته ایسار نه شي ته خو ګورې داسې بوله وغوندې کې ومې او هغه به دې په تمه وي نو بس دی چې راوته نو مور ورته یې نیغ زه نو دې نیغ راته کله یې براد ونکړې ته بیبي وی چې نیغ زه چې د سخر کلي ته قریب شو نو اوس د سیند په غاړه لارې ته جوخته غټه شوې ده نو دې کرتي کږېږي خو بیا د مور خبرې پاتې کړي نو هغه شوې ته وایي ډډې تشه ته څه وایي ما ته بیبي وی چې نیغ به زه یې لر کېږي به نو هغه خو شوه نه لر کېږه نو دا د پوما شپې وي نو شپې راغې نو هغه یاره دې ته وایي اوسه چې تا خو راسره زه دوکه ته خو ډډې ته نه شي خو داسې درته خېږم په هغې ده نه کوزېږم نو شوې ته آرام شي نو چې خران دې ونیسه کتې ټوپ کړو نو سالته اوښان اوښان اوبه جوړېدې نو چې ده سوچ وکړه د کمکل خو وروسته شو که دې اوښان اوبو کې لړې نو کویدنه پاتې ده بیبي پاتې ده خو راشه اوس زنګه ختې شي نه طاقت نشته چې بیا وخېږي نو دې درو بجو ټیم کې یو خواله ګوړه راړه نو دې خوشحاله شوې زه دې به مې کوس کړي او خواله چې د ده لاندې تېرېدا ده ورته وي وکاکا ما خو د خدای دپاره کوس کړه او خواله دوه درې ټیزه واچول هغه کې جوړ پیریان دي چې دې بره خوشحالي نو دې ورته د پاس نو وایي کاکا ځان په توکي یاد که زه انسان یم د هغه هم بیا عقل راغی پاس ښه شک له ختلو ما بس د خران نه مې خپه خطا شو نو د خران مې رانیسلې ته د خدای دپاره مې کوس کړه هغه ورته کتل وایي تا بره چا پلار کوزی ته خو بلا اوچتې وایي چل درته زه خیم وایي څنګه وایي دا اوښ رانږدې کړی شوي مونږ ته نو ته د اوښو د پاسه ودرېږه نو زه به ستا په اوږو خپې کېدم نو ته به زما خپې ونیسې نو وایي د اوښ په شا چې زه کېنم ته به رانه ټوک وي اوښاله وایي راشه دا د سره یو نیکي د جنت ګټل دي نو بس اوښاله اوښ رانږدې کړی چې د اوښو د پاسه ودرې نو اوښ د هغه ناشنا وه د ده خپو ته یې لاس واچو اوښ روان ده ورته ډېرې شش وکړو خو هغه خو ناشنا و نو لاړ دی هغه سره ځوان پاتې نو دې ورته وایي یاد ډتې ځي هغه تېز څه کوي هغه تېز څه کوي زه دې ځان سره پاتې دیوان هغه ورته وایي دا به خدای ته منظور وایي ګوره ټرک ټوټ مکو لاسونه کار پرې خدای وخواله وایي
چې د سره خو گزاره کو کله سه پر خو ځه سین تاسو نه نه خدای به خیر چې ساري نظام د اوس پسو کا راوځي چې سار د بانک ټیم کریم شاه د خلک او دسمات لراځي په جوبان توريزي نو دا خواله وای چې دای له خو ما واز نشوار کوله د موزو ورشه او ټاپاوکا نو ګوره کدا یو کتل مسلمانان یې منګې کوسکرو انا غیار دی خواله د جذبات نه یا قربان کړ چې قربان نو ساغه د دې تیز یې دا سوچ کای چې راشه دې ټاپکای نو تور سره تاړ او اخران خو انا غیار چې چلوشه چاغه داسې پر نو داس دواړه پر دې ساته نشته ¿En serio?